دا د نړۍ تر ټولو ګران بیا غوا ده چې قیمت یې څه د پاسه څلور میلیونه امریکایي ډالر، یعنې خواوشا یو ارب او لس کروڑ روپۍ جوړیږي. په پاکستان کې هم د قربانۍ لپاره د ځنو څارویو بیې تر یو کروڑ روپو رسېږي، خو د نړۍ تر ټولو ګران بیا دا غوا چې بیا تینا نولس نومیږي په برازیل کې ده. د ځناورو یو ډاکټر وايي د دې غوا قیمت له دې وجې ډېر دی چې دا به د دې نوي نسل زیاتولو لپاره کارول کېږي. په دې غوا کې یو شمېر خوبیانې دي. دا د اعلی او ښکلي نسل غوا ده چې وزن یې تر 1200 کیلوګرام رسېږي او همدومره ګران بیه بچي زیږولی شي. ویاتینا د خپل ګران قیمت په وجه نړیوال ریکارډ جوړ کړی چې په ګینیز ورلد ریکارډ کې هم شامله شوې ده. د ویاتینا قیمت دومره ډیر دی چې یو تن یې نشي اخیستی، نو د برازیل د یو شمېر فارمونو مالکانو په ګډه اخیستې ده او غواړي چې نسل یې زیات کړي. دا غوا د ډیرو ساینسي څیړنو په نتیجه کې مخته راغلې چې په لږ وخت کې ډیر وزن ته رسیږي. د دې مطلب دا دی چې موږ له یو څاروي د اعلی معیار ډیره غوښه ترلاسه کولی شو، خو دومره ګران بیه غوا موږ نه حلالو، بلکې د نسل ډیرولو لپاره یې ساتو. نه زیاتوي غواړي چې د ویاتینا نورلس نسل د متحده عربي اماراتو او هند په شمول د نړۍ هرې برخې ته ورسوي.